المهران میگا مارٹ درگه درگه بازار کې پړومبي زل د یو چتلان د تاسو د خوراک خاک د سیزنو سره سره د هر قسم کورونو ضرورتونو سامانونه کپڑے پیزار د ماشومانو د لوبو هر قسمه کلونو نما سیزنونه تر لاسه کولې شي چې لوجه تاسو ته اوس د لوی خارونو د تک ضرورت نشته د دې سره سره المهران میگا مارٹ په 5000 شاپنګ د قراندازې په ذریعہ باندې ډیر انعامات هم ورکوي خوش اخلاق عملا په خصوصي رعایت هر قسمه معیاري سیزونه المهران میگا مارٹ مین بازار درگه ملکنډ